بسم الله الرحمن الرحيم دا مسجد نبوي دا خطبة خطيب فضيلة الشيخ دكتور أحمد بن طالب بن حميد عنوان پا او استغفار وسيد او دا الله تعالى پا تقدير رازي كدل نيتان رجب سوال لسوا سلور سلو هجري لسم فروري دو دريشتم ميلادي ملادي اول خطبة إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا اما بعد یا خلنان رشتین خبرات الله کتاب دی او غوره طریقه ادم محمد صلی الله علیه و سلم طریقه دا او لټولو کارونو بدکار په دین کې نوی پیدا کړی شوی شیان دي او هر نوی پیدا کړی شوی شی بدعت دي او هر گمراهی په اور کې وی اے مومنانو تاسو د عزت منی او برکت میاشتي رجب پا پات شپو پا او رزق کې قرار لري دامیاشت د دا خیر او برکت د میاشتو کنجی دا میاش د کال وانا پر جب کې پانی نشي او په شابان کې سانګ او میوي کوي او د میوه شوکولې پر رمضان کوي او مؤمنانه شوكون کوي بی بیا ام القرا مکه مکرمه ته دلو تیارې نول کیږي څوک چې وسلري زله د سیده لقباق میوي هلا و د کوي چې له صفه وبونه خرب شي او پورا صفایو شي نو د زلو خلوپو استغفار راځي او فه ای په توبرازی چا چې خپل عملنامه تورې کړی وی باید هرې په دې ورځو کې پدیر استغفار ویلو سره سپینه کړی او چا چې عمر زای کړې وي باید هغه خپل عمر د پېښمنی په منځونو او د ورځو پروجو آباد کړی چا چې حرامونه ځان وساتو نو لټول خلق نه با ډېر عابد جوړ شي نو خپل رب ته خپل ځونه متوجه کړی او هغه ته ځانونه په توبه ويستلو نزدې کړی او ځانونه هغه ته پروجو کولو ګران کړی په دې وختونو کې پر خپل ځانونو ظلم کوي چې د منہیات او گناهونو مرتکب جوړ شي او تعتونو کې سست شي څنګه به زلودراناګانو باغچو ته او د نیکانو د زلونو تازه گئی ته تا نه مخه کوي حالان کې رب العالمین هغه انسان خپل محبوب ګرځولې دی چې توبه و باسي فرمایي ان الله يحب التوابين ويحب المتطهرين بې شکه الله توباوستونکو او پاکانو سره مين کوي کمزور او مسكين بنده با څنګه د الله تعالی د خوشالۍ صحنې ته نه پورته کیږي چې هغه د یو بندا د توبې حالت ده رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي الله قسم چې الله تعالی د خپل بنده په توبه لهغه ته نه هم زیات ډیر خوشحاليږي چې خپل یو رکسر لې په یو سهرا کې ومومي د بنده پوره ژوند د دې چې د خپل رب سره رابطه او تعلق ټینګ وساتي له هغه سره محبت وکړي ملاقات ته شوق ولري بندگی وکړي او پوره بندگی دادې چې بنده خپل رب ته توبه وستونکې او راګرځیدونکې جوړ شي هميشه قال گناهونو د خپل رب رحمت او تختی زمون رب د هر قسم عيب او نقصان نپاک دي او د هغه لپاره استاین دي هغه الله درا اگر زیدونکو لپاره ډیر بخنا کوونکې دي الله پر مون ډیر مهربان دي الله تعالی هغه چاته ډیر پر نرمي خطاب کړي دي چې د گناهونو په سهرا او په غفلت کې لری شوی دي فرمایلي دي دو توبہ و توبہ ای زما هروبندگان او چې په خپل قانون یو زیاته کړي دي تاسو د الله الرحمتنا منه امید کیږي بهشکه الله ټول ګناهونه بخښي بهشکه دغه الله هم دی خو به خون کې به حدا رحم کوونکې دي توبہ به داری دا او د سترګو په اوخ کا تر لاسکیږي توبہ د زلو زنګ ختموي نو بیا د اخرت په حقیقت خو پوښی د توبې سره د لازمه چې استغفار وغواړي او د استغفار ډیر مقامونه دي او د وینکی هم ډیر حالات دي د مور او لار ادم او حوا علیهما السلام استغفار وکوه تا هي او رب العالمین نا د حیا کول او گواهی ورکوي وایه وایل ا زموږ ربا مون په خپل ځانونو ظلم کړي دي او کچریته مون ونه بخي او پر مون رحمونه کړي نو مون بخا مخ لازم لتاوان یانو سخشو د وروونو استغفار د سله رحمی او لو رب العالمین نا د رښتینی تبلیغ گواهی ورکوي موساول ازما ربات ما ته بخنه وکړه او زما ورورته او مونږه په خپل رحمت کې داخل کړه او ته تر ټولو لوی مهرباني او د دوو خلیلانو ابراهیم او محمد صلی الله علیه و سلم استغفار د شفقت او رحمت گواهی ورکوي ابراهيم خليل الله وای اے زما ربا تو ما د منځ همیشه قائم اون کې وګرځوي او زما په اولاد کې هم اے زما ربا او تو زما دعا قبول کړې اے زمون ربا تو ما وبخي او زما مور او پلار او مؤمنان په هغه ورس چې حساب قایميږي الله تعالی خپلوی دوست محمد صلی الله علیه وسلم تفمای نو تا په شچه بهشک شاندار دي چې د عبادت هیڅ لایق نشته مګر الله دې او د خپل ګناه مغفرت غواړه او د مؤمنو سړو او مؤمنو خذله پاره هم او الله تاسو په ګرځیدنځه او په اوسیدنځه عالم دي کله چې نبی صلی الله علیه وسلم د بی بی عائشه رضی الله عنها لپاره بخنه غوختله نو وی ویل اَلا عائشہ مخکنی او رستنی پټ او خکارا گناهونه معاف کړه کله کل چې عائشہ رضی الله عنها ولیدله چې په دې دی دوا ډېر خوشاله شوه نو وی فرمایل په الله قسم چې دا دعا په هر مانځکه زو د خپل امت لپاره کوم نو زمونږ د هر یو لپاره رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا وغختلیدا د الله تعالی لخوا نه رحمت او د هغه مهرباني هغه خلق ته زره متوجی کیږي چې له الله تعالی نه استغفار غواړي الله تعالی فرمایل دي او کله پرختیا دوی په هغه وخت کې ته تراغلی وي چې دوی په خپل ځانونو ظلم وکړو بیا لته نه بخنه غوښتل وي او د وی لپاره رسول هم بخنا غوښتلې و نو خامخابه دوی به الله خطابه قبل اونکه به حدا رحم کونکې موندلې وو استغفار د اسمان نه د باران د ورېدلو سبب دی د مال او اولاد د زیاتوالي سبب دی استغفار یو خیستاته خد د بدن د قوت سبب دی الله تعالی ته د نږدېکټ او محبت سبب دی نوح عليه السلام ویلو نو ما دوی ته وی تاسو لکه پر ربنه بخنو غواړي بهشکه ډېر بخون کې دي د با پتا سو خو ورې دن کې باران را خوشې کړي او تاسو تبا مالونه او ځامن در زیات کړي او تاسو تبا باغونه پیدا کړي او تاسو تبا ولی پیدا کړي ود السلام <سؤال> ویلو ا زما قومه د خپل ربنه بخنو غوړي الله تعالی فرمایلی دی او دا چې تاسو لخ خپل ربنه مغفرت غوړي بیا هغه ته توبو باسي نو هغه به تاسو ته د وی مقرر نیټې پورې ډېر خلې فایده درکړي او هر فضل والا ته به د هغه فضل ورکړي او کچري تاسو وګرځیدي نو به شک زو پر تاسو باندې د ډېر استری ورزې د عذاب ویلرم خاص الله طات تاسو وا پاسور تللې او هغه په هرشي باندې خو قادر دی هو دلی سلام فرمایلی او اې زما قومه لخپل ربنه مغفرت غوړی بیا هغه رجوع کړی هغه پر تاسوباندې باران را خوشی کړی چې په شیبو شیبو با وریدون کوي او تاسو قوت تب نور قوت ورزيادت کړی او تاسو له ایمان او توبې نه مخمګر زوي په دې حال کې چې مجرمانه صالح <سؤال> علی السلام ویلی وو له هغه نه بخنه غوړی او توبه ورته و باسي یقینا زما رب د دې او قبلونکې دي شعیب علی السلام ویلی او تاسو لخپل ربنا مغفرت واړی بیا هغه ته رجوع کړی بهشکه زمرب ډیر مهربان به حدا مینا کونکې دي استغفار د مؤمنانو لپاره د ملایکو دعا ده الله تعالی فرمایلی دی لو ملائکو څخه هغه کسان چې عرش اوچتوي او, او هغه ملائک چې دغه عرش غیر چاپېره دي دوی د خپل رب دوسته ینه سره تسبيح وایي او په دو ایمان لري او د هغو کسان لپاره مغفرت غواړي چې ایمان راوړی دي او وایي اے زمونگربا ته د رحمت په لحاظ سره هر شي ته رسیدلې نو ته هغه کسان ته بخنه وکړې چې توبې استلې دا او استاد لاره پیروي کړې دا او ته دوي د دوزخ لا عذاب نه وساته اے زمونگربا او ته دوي د تل استوګنې هغه جنتونو ته نه باسه چې دا له دوی سره واده کړی دا او هغه څوک چې صلاحیت ولري د دوی له پلرونو او د دوی له خزو او د دوی له اولادونو سره هغه هم ننباسا بهشکه ته هم ته خو غالب ډیر حکمت ولای او ته دوی له سختونه بچو ساته او هغه څوک چې په دغه ورځ کې له سختونه بچو ساتي نو یقینا ته پر هغه رحم کړو او هم دغه ډیر لویا کامیابی ده استغفار د بنده په دې خبره گواهی ورکول دي جزاء د خپل رب په بارکه کمی کوي کونکي یم او د هغه د عبادت او بندګۍ پوره حق می نه دی ادا کړي پچا کیچی د الله تعالی د پاکي بیانولو شوق وي نو د هغه په جبا تسبيح جاری کیږي او پچا کیچی د الله تعالی د تعظیم او بیانولو شوق وی نو د هغه په جبا تکبیر جاری کیږي او پچا کیچی د الله تعالی د استاین شوق وی نو هغه د الله تعالی حمد نوایي او پچا کیچی د الله تعالی د وحدانیت شوق وی نو د هغه په جبا تحلیل او لا اله الا الله جاری کیږي نو بخنه غختون کې د الله تعالی تسبيح وین کې او لوی بیانون کې حمد نو او لا اله الا الله ويونكي لدي وجنا چاچ تسبيح تحميد او تكبير طول سرا دري يوزي او سلام زلي پا ذكر پوركلو لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك ولَهُ الْحَمْدُ وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ نو ټول گناهونه وبې وبخلشي اگر کډه سمندر د زګ همروي سوک چې منزګزار وي نو هغه د الله نه استغفار هم غواړي الله تعالی فرمای کانو قليلًا مِنَ اللَّيْلِ مَا يَهْجَعُونَ وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ دوی با د شپې په لګه برخه کې و د کېدل او په چرګ باندې ګونو کې با دوی استغفار کاوه فمن زكي کې استغفار وایي سبحانك اللهم وبحمدك اللهم اغفر لي إِلَّا الله تعالی الله تو ما تبخن هم دَاسِي فَسَجْدَكِ هم استغفار وي رب ذنبي كله دقه وجله اوله او اخره علان یته و سره ای زما ربا, ربا ما تا زما ټول گناهونه واړو لوی لومړنی او رستنی وبخه د سجدو په منځ کې هم استغفار وای رب اغفر لي رب اغفر لي رب اغفر لي ای ربا ما تبخنه وکړه ای ربا ما تبخنه وکړه ای ربا ما تبخنه وکړه زمون رحمني رسول صلى الله عليه وسلم خبلى جراندوس أبو بكر الصديق رضي الله عنه تأ دعا دلي وشيء فما أنزكي اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت اغفر لي مغفرت من عندك وارحمني انك انت الغفور الرحيم اے الله ما پر خپل ځان ډیر ظلم کړی دی او ګناهونه غیر لتان بل څوک نه بخي نو ما ته توبخنه وکړه او پر ما رحم وکړه یقینا ته خو بخنه کوونکی او ډیر مهرباني لَمَا انزَلْنَا عَلَيْكَ وَرَسُولًا اسْتِغْفَارَ وَإِلَى رُجُجِهُمْ دَوَابِرَانُ وَاسْتِغْفَارٌ أَوْ ذَرُبِ الْعَالَمِينَ مَرَسْتَدَ اللَّهُ تَعَالَى فَرْمَايَ او پ صبر او مانځ سره مدد غواړي بهشکه چې یقینن دا کار ډېر غرنده مګر په عاجزي کوونکو باندې نه دی چا ویلي چې ل صبر نه دلته مراد روجه ده درمزان عرافي او عاشورا دروجو سره هم د الله تعالی مغفرت او بخنه ترلاسه ویده دا مجلس کفاره هم په استغفار دا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد الله اله الا انت استغفرك واتوب اليك الله ستل پارا پاکی پا دا سرسته د ستاینه زو پدی گواهی ورکوم چې لته نه غیر بل څوک د عبادت لایق نشته زو لته نه بخنه واړم او تا تا توبه وباسم رحمة للعالمين صلى الله عليه وسلم باب کې اخكارا استغفار ويا لك ابن عمر رضي الله عنهما واي من يوم مجلسك رسول الله صلى الله عليه وسلم سلزل استغفار شمير كريده ويل ربي رب اغفر لي وتوب علي انك انت التواب الرحيم ربا ما تا بخنه وکړه او پرما مهربانه شه یقینا ته توبه قبلونکې او ډیر رحم کوونکې سید الاستغفار همدو بنده په خپل تقصير او کمی باندې اقرار دی او د بنده او درپترمنز د اړیکو او جوړونی لوز او وعده ده اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتنی وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت اعوذ بك من شر ما صنعت ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت االلته زمرابي لتا پر نه پرتا بل سوک د عبادت لایق نشتا تا زه پیدا کړيم او زه دی بندیم زه ستا پروادا کلکيم سومره میچ وسوي زه پرتا باندې د خپل کار له شر نه پناه غواړم زه ستاسو پر نعمت اقرار کوم او پر خپل غنا هم اقرار کوم زکه لتان غیر بل سو غنا نه بخي الله دې زما او تاسو لپاره په قران عظیم کې برکت واچوي موږ <مونج> او تاسو ته دی الله د دی پو آیاتونو دا دا او له حکمتونو ډګ ذکر غټه راکړی زه هم دا خبره کوم د خپل ځان او تاسو لپاره د الله نه بخنه غواړم تاسو ترې هم بخنه غواړی یقینا هم هغه الله ډیر بخون کې بهدا رحم کوونکې دی دویمه خطبه الحمدلله الذی لم یتخذ ولدا ولم یکل له شریک فی الملک ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا اي مسلمانانو لا الله تعالى لا يقوير وكري او لها غنا استغفار علي او توبه ورتوبه اي مسلمانانو دا الله تعالى يو بندو دير علم ورتا وركري و علم دا الله تعالى دا علم په مقابله کې د مخوكي ابو سرا هم نو برابر هغه د موسی کلیم الله په وړاندې سناشناکونه وکړل کښته یې سړي کړه خو د هغوی لپاره خیرو یا نفسیو ajo هغه په ظاهر کې بی ګناخ کاریدو خو کپاتي شوي نو له هغه نه هغه لوی بدبخت انسان جوړېدو هغه ته د وهی په ذریعہ ورته د معلومات شوي او دریم یو دیوالې غیر لمزورينه جوړ کړو چ هیڅ کارا صفایدا او غټه پکېنه معلومې ده خو په حقیقت کې د هغې لوجه د یتیم مال لو رازيل خلق وساتل شو نو دا هم د خیر خبره وا نو د الله تعالی په مخلوقات کې چې کوم کارونه الله تعالی د خپل کامل علم قدرت حکمت او تدبیر سره کوي په هغې کې به سمره خیر وي الله تعالی فرمای او یقینا یقینا مونږ په دې قران کې د خلق لپاره هر قسما مثالونه مکرر بیان کړي دي او انسان په جګړه کې تر هر شي زیات دي د الله تعالی قدرت لوی او بادشاہی مضبوطه ده سچي غواړي کوي او سچي خوخه شي فیصله کوي فرمایي آیا دوی نګوري چی یقینا مونږ مکه ترازو چې د حغې ل اطرافونه یکمو او, او الله حکم کوي هیڅوک د هغه د حکومت كون کې نشتا او هغه ډیر زره حساب كون کې دي هغه چې د سو فیصله وکړي نو سو قرلا فیصله نشرت کوله او نو د هغه د کار په حق لا سو پختنه کوله شي او رات د هغه له هم سره تسبیح وايي او ملائکوم د هغه لورینه او هغه تندرونه لیږي نو چاته چې وغواړي دا ورته رسوي په داسې حال کې چې دوی د الله پبارکه جګړه کوي او هغه ډیر سخت سزا والہ دی الله تعالی د زمکی وسمانونو ټول مخلوق ته عذاب ور کوي نو حق لري په دې الله ظالم نه جوړيږي او کچري الله خلق نیولې وي په سبب د هغو بد عملونو چې دوی کړيدي نو د دې زمکی په شابهي هیڅ زنده‌سر خو زندہ نو پرېخه او لکه دوی تر ټاکل شوین ټی پورې ورسته کوي نو کله چې د دو دوی نیټراشي نو به شک الله خپل بندگانو لرا خالدونکې ده امتحان او امتحانات او مصیبت چې نازلېږي هغه د وی ګنا له وج نازلېږي او چې پورته کیږي او ختميږي نو هم په توبه پورته کیږي او ختميږي الله تعالی فرمایي په وچا او لمدا یعنی بر او بحر کې فساد خور شو په سبب د هغو عملونو چې د خلقو لاسونو کړيدي د دې لپاره چې هغه الله په دوی زینه برخه د سزا د هغو عملونو وسه کوي چې دوی کړيدي ندی لپاره چې دوی روانه او مصیبت او امتحان چې راځي نو بیاي واځي په ظالمانو ناراضي بلکې عام خلق پکې همراګیریږي د قیامت په ورځ به هر سړی د خپل نیت سره پاسيږي نیکان به الله تعالی ته د دې امتحان له وجې نور هم نږدې شي شهدابا حساب شي او خبر پاک شي او بدن خلق با الله تعالی هلاکلی لا رحمت به لی لري او هغه دا ستزاد د چی قوي غالب حکیم او خبير ذات دي کله الله تعالی پنهکانو امتحان را ولی او فاجران رسته کوي فرمای هغه ورزتا چې په هغه کې بستر کې اخلاص پاتې شي الله پهیږي او تاسوع نه پهیږي د تقدیر حکمت تو وګورئ چې د چتونو لاندې حصار خلک سم رکلک ایمان لري چې په دغه سخت حالت کې هم د الله تعالی ذکر نخلینا نه ګرځوي او په خلی تکبیر تهلیل تحمید حقل استرجاع او دو تمجید کلمات او اسکار جاری دي او هغه بيدین انسان ته وګوري چې لا بچ دي خو بیا هم د الله تعالی نه انکار کوي په داسې واقعیات او دردونکو پیښو باندې الله تعالی ستا سو درحمت شفقت او مهرباني امتحان اخلي ستا سي د اخوت او ورورولۍ امتحان اخلي رسول الله صلی الله علیه و سلم چیرې را بخله شوې رحمت و وای په رحم کوم کو انسانانو الله تعالی رحم کوي پر هغه چا رحم وکړي پر زمکه کې دی نو هغه سوک به در باندې رحم وکړي په اسمان کې دی نو د الله تعالی لپاره زو کړې د خپل ورونو بارکه هویته دعا وکړي مرسته وکړي او په دې په شې چې د الله او د هغه د کوم منډ تر من سو رشتہ او خپل ولینښت الله تعالی دې انصاف دار ذات دی هغه پر انصاف قائم دی په عادل قایم دی په عادل حاکم دی دغه پټل کی د زری عمره شیخ مخکاری ظالم ته سزا رسیږي اگر کده سو وخت نه ورستوي نو د یو ازیوالي په حالت کې د الله تعالی لحاظ وساتای د خپل نیتونو لحاظ وساتای د خپل باطنی خیال وساتای لګناهونو پرېز وکړي شاید الله تعالی تر مخواړه وي او یي معاف کړي پهه خلق پدې په دچې په استغفار سره دا الله نعمت باران نازلیږي د ناچارې پو جبا د الله رحمت نازلیږي په غوړه نبی صلی الله علیه و سلم باندې په درود ویلو سره دعا برخيږي زکه هغه عزتمن نبی او لوی امانده صلی الله علیه و سلم چې په هغه درود ویل شي نو غمونه او خوفګانونه ختم شي حاجتونه پرې پوره شي او رب العالمین د انسان په عنایت او ساتنه کیشي ټول استاین د الله لپاره دی د هغو پر غره بندگانو دی سلام وی ل الله تعالی غیر بل د عبادت لایق نشتا دا داسې گواهد دا چې په دې سره نجات او شفاعت لا سکیږي درود او سلام دی وی پر غره نبی او د هغو پر آل او د هغو پر پیروانو اے مومنانو الله تعالی تاسو ته په یو لور حکم کړی دی چې هغه پر رسول صلی الله علیه وسلم باندې درود او سلام لېگل دی فرمای ان الله و ملائکته یصلون علی النبي یا ایها الذين امنوا صلوا علیه وسلم تسلیما بشک الله او دغه ملائک پر نبی باندې درود وایي هغه کسان چې ایمان راوړی دی طاسو په دغه نبی باندې درود وای او سلام وای سلام ویل اللهم توسي درود او سلام وليگا په خپل بندا او رسول چې زمونږه نبي محمد صلى الله عليه وسلم دي او د هغه په قرآني لکه څنګه چې دی د ابراهيم په قرآني درود لګلې او برکتونه نازل کړه پر محمد باندې او د هغه په قرآني لکه څنګه چې دی برکتونه نازل کړي دي د ابراهيم عليه السلام په قرآني یقینا تاسو تل شوه او لوی ذاتی اللاته <سؤال> ده غول <سؤال> راشد او خلیفګانو او ہدایت مندونکو امامان راضي شه چې ابوبکر عمر عثمان او علی دي او لټولو صحابه کرامونه او لهغه چانه هم تر قیامت راضي شه چې خات او غي ده غوي تابيداري کړي دا او لمغنه هم راضي شه د خپل رحمت لمخه تر ټولو زیات رحم کوون کیا الله اسلام او مسلمانانو ته عزت ورکړه او شرک مشرکان او مشرکان ذلیل کړا او د دین دشمنان تباکړه د ملک او د مسلمانانو ټول ملکونه په امن اطمینان اسوده او سوکاله ولره الله مونږ خپل وطنونو کې په امن ولره زمو مشران او چارواکي اصلاح کړا د سلامانه مشریه غچاته ورکلچی لتا نویریږي او تقوا دار وی او استاد رضا تابیدار وی اے رب العالمینا اے الله ته زمون امام او چروا کیتا د خیر توفیق ورکړه عملی د خپل رضا لپاره وګرزوا او د هاغه لپاره نیک او صالح دوستانه برابر کړا چې د خیر لار خودونه ورته وکړي او مدد پري وکړي او مدد پري وکړي اے الله ته د هغو ولی عهد ورو نو مرسته کوونکو ته د خیر توفیق ورکړه ای رب العالمینا الا مستا بندگانو استا د بندگانو زامن یو تا د مين زامون یو زمونته دي ستا پلاس کی دي ستا فیصله په مونږ کې چریدون کې دا ستا فیصله زمون لپاره د عادل او انصاف د مونږ لتا نه ستا په هغه نوم سوال کوچی تا پر خپل ځان نو مولې دي یاد په کوم کتاب کې نازل کړي دي او یاد په خپل مخلوق کې شاته خوده لید او یاد په علم غیب کې ځان پوره خاص کړي دي کتاب قران عظیم زمون د زونو پر لې وګر زوا د شنو مورنا وګرزوا دغه مونمو دلر کېدو سبب وګرزوا اې الله مونته هغه سور یاد کړي لا مونږ نه هیروي اې الله هغه سور مونته راوخاې چې مونږ پرې نه پوهېګو اې الله مونته شپ او ورځ په هغه طریقه تلاوت نصیب کړه چې تپری رانا راځي کېږي اې الله مونږ د قران ولو نه وګرزوا هغه چې ستا اهل اولو خواص ندي إلا <سؤال> من تصقران عظیم نفع و رفعت راکړه او تی زمون لپاره امام او د نعمتونو د جنتونو په طرف یې را لارخو د وگرځوا الا تو منتزمون گناهونه په خپل کار کې اسراف وبخه او زمون قدمونه کلکړه او د کافر قوم په وړاندې مو مدد وکړه ای زمون غربه مونته په دنیا کې نعمت راکړه او په اخرت کې هم نعمت راکړه او مونږ د اور لا عذاب وساته الا تو تزمون ټول گناهونه واړو اولوي اولنی او رستنی خوراه او پټوبخه د الله بندگانو بهشکه الله د انصاف او احسان کول او خپلوان ته د ورکل حکم کوي او لفحاشي او بدکارونو او سرکشینو منه کوي هغه تاسو ته تا واز کوي د دې لپاره چې تاسو نصيحت قبول کړئ نو تاسو الله یادوي هغه به تاسو یاد, یاد کړي د نعمتونو او مهربانو هي شکر ادا کړئ چنوري هم در لزيادت کي او خامخاد الله يا دولډير لويدي او الله په هيغي په هغه کارونو چي تاسو یې کوي